زه سره د خپلو ملګرو د یاران دوستان د خاندان ټول موږ د عوامي نیشنل پارټۍ نه مستعفي کېږو او پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریانس کې د خټک صاحب د جنډې د سوري د لاندې شمولیت اعلان کوو. او څنګه چې تاسو ته پته ده موږ خپل وخت چې کوم دی نو هغه په عوامي نیشنل پارټۍ کې تېر کړی نو باچا خان بابا چې کوم سوچ او فکر او کوم نظریه باندې دا تحریک شروع کړی نو هغه هغه شان ته اوس نه دی. دوه درې کسان پکې راغلي دي او هغې چې کوم دی ستا تصویر څنګه مخکې پیش کړي نو دا د هغې غلطفهمي نه خبرو پسې نه کوو. زموږ سره وخت تېر شوی دی خو دا چې کوم حل روان دی نو خو دا علي دی چې څنګه عوامي نیشنل پارټي صرف په ثوابۍ او په 400 کې دا هغه هم سیټ نشي ګټلی خو صرف تنظیمي په دغه باندې نو ډېر ژر به د دې هم دا ختمه شي چې کوم سیسټم هغې خپل روان کړی دی. بیا تاسو ته پته ده چې رحمان الله جي صاحب د کور زموږ مخکې نه مشرۍ کور اوس هم دی او هغې 40 کاله د دې پارټۍ سیاست کړی دی. دا پارټي هغې ژوندۍ ساتلې وه او امیر رحمان پکې بیا ناظم اعلی او ایم پی ایم پاتې نو د هغې د الیکشن په ورځ چې کومه مسله راغلې وه نو د هغه دا د پولي په پټي مسله نه وه د پارټۍ وه خو داسې پارټۍ باندې به څوک څه کوي چې د دې مشران تر اوسه پورې یو پیره راغلل چې د هغه په روغه کې تللي وه د دواړو کورونو زموږ هغه هم زموږ خپل ټول یو شی دی چې دې کې خبره کړې وه چې د امیر رحمان دې غوندې خلکو پکې تپوس نشته نو زموږ خو پکې اړوشته نه دی. چې ته سوچ مې کړی تاسو باندې ناګراني ولې ده هېڅ چاته پته نشته. افسوس دی د دې ګرانۍ وجه مجرمان شته ځکه چې زه تاسو وړ غوڼې تاریخ یم چې کله ایوب خان دور و پاکستان باندې 1 روپۍ قرضه نه وه 30 کاله دې خلکو قرضې واخیستې کله واپسې وخت راغلو واپسې پیسې نه وې نو هغه پیسو واپسو دپاره موږ نورې قرضې اخلو چې نوره قرضه والو هغه پاکستان ته نه راځي هغه واپس د هغې په جیب کې ځي. دنیا کې موږ څوک همدرد نشته که دا اسلامي ملکونه دا ټول په سود باندې پیسې راکړي دا سود خور دي او هغه نن چې پیسه واپس کوو او نور اخلو را باندې شرطونه رالو چې پیسې در کوم په بجلی به ګرانې ګیس به ګرانې پټرول به ګرانې ټیکسونه به لګې ځکه چې ما د خپله پیسه واپس پکار ده. نو مجرمان څوک شول که دې ملک دې خلکو قرضې نه وې اخیستې نن په تاسو باندې به د ګرانۍ بم نه را پرېوتو. کله چې ټي وي کلاو کې وګورئ چې نوره قرضه اخلي او یقین وکړئ چې دا شی نور ګرانې میاشت مخکې قرضو ته دغه کړي بجلي مو ګرانه شو ګیس مو ګران شو بازار کې ګرانې رالو. نو دا د دې ملک مجرمان دي که تاسو نه پېژندل دې ملک سره دې غداري کړې ده. دنیا کې یو ملک باندې دمه قرضه نشته په کوم ملکونو چې قرضه نشته هغوی ترقي کوي